السلام علیکم ملګرو په سکرین کې کوم بیک ګراوند بلر ویډیو تاسو ښکاری که تاسو غواړئ چې موږ په کیپ کټ اپلیکیشن کې د خپل ویډیو بیک ګراوند بلر کو نو ملګرو په دې ویډیو کې به طریقه خیمه تاسو په کیپ کټ اپلیکیشن کې د خپل ویډیو بیک ګراوند ډیر په اسانه باندې بلر کولای شئ ملګرو طریقه ته سټپ بای سټپ خیمه کچري ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې سره د بیل په آیکن باندې کلیک والئ چې زموږ روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته درورسي ملګرو تاسو به سې کار وکړئ په خپل موبایل کې کیپ کټ اپلیکیشن ته راشئ او کلیک په والئ دلته بیا د نیو پروجیکټ اپشن دی په دې باندې کلیک والئ تاسو چې کله په نیو پروجیکټ باندې کلیک واغستو تاسو سره تاسو ګیلری راوړي د دې ځګنه ملګرو تاسو هغه ویډیو راوالئ د کم ویډیو چې تاسو بیک ګراوند بلر کول غواړئ دلته کې ملګرو دا ویډیو زره ما په کلیک واغستو لاندې کې د اډ اپشن دی په دې باندې کلیک والئ ملګرو دا وګورئ زموږ دا ویډیو چې کوم دی موږ سره سکرین ته رااله بالکل نارمل ویډیو ده د دې ویډیو چې کوم د شاته بیک ګراوند دی دا اوس موږ بلر کوو د ټول اول ملګرو تاسو کار وکړئ لاندې لږ د افیکټ اپشن دی تاسو په دې باندې کلیک والئ دلته بیا په دې ویډیو افیکټ باندې کلیک والئ تاسو چې کله په ویډیو افیکټ باندې کلیک واغستو ملګرو تاسو خپل انټرنیټ آن کړئ د انټرنیټ نه بغیر دا کار نه کوي صحیح ده تاسو چې کله په ویډیو افیکټ باندې کلیک واغستو بیا تاسو سره دا رنګ افیکټ راوړي په دې کې ملګرو تاسو داسې لاندې راشئ تاسو ته بدلته کې یو افیکټ میلاو شي بلر ټیک شو بلر افیکټ تاسو ته میلاو شي او که تاسو کې میلاو نشو ملګرو تاسو په بره په سرچ ولیکئ بلر تاسو سره ملګرو دا د افیکټ تاسو سره راوړي بلر افیکټ دی تاسو په دې باندې کلیک والئ چې کله تاسو کلیک واغستو ملګرو دوباره بیا کلیک والئ تاسو په کله دوباره کلیک واغستو ملګرو تاسو سره به دا رنګ لاین نه وول ټیک شو بیا تاسو په خپل ویډیو کې څومره بلر غواړئ دا لاین په ملګرو تاسو سیوا کوئ دا رنګ ټیک شو ګورئ په ماینس کې وړم بلر به کې کمیږي او پلس کې وړم سیوا کیږي دا رنګ ټیک شو زه ملګرو 50% ته ورسوم بالکل نارمل بس سکور کرنا هغه تاسو د ټیک نشان دی دا کلیک کړئ بیا دلته کې د بر ټیک نشان کلیک کړئ تاسو چې کله ټیک نشان کلیک کوئ ملګرو د افیکټ تاسو سره لاندې اډ شي دا تاسو په ټوټل ویډیو باندې اپلای کړئ دې ځګنه سلیکټ ونیسئ او په ټوټل ویډیو باندې دا رنګ اپلای کړئ ټیک شو دا رنګ سکرول به کړئ په ټوټل ویډیو باندې تاسو د افیکټ اپلای کړئ چې کله اپلای کوئ به سې کار وکړئ ملګرو بیا یو پیر بیک راشئ چې بیک رالی بیا هم بیک راشئ بیا دلته کې د اوورلی اپشن دی په دې باندې کلیک والئ دلته بیا پر اډ اوورلی باندې کلیک والئ چې کله تاسو په اډ اوورلی باندې کلیک واغستو دوباره به تاسو تاسو ګیلری راوړي تاسو چې مخکې کوم ویډیو ملګرو راغستی و هغه ویډیو به تاسو دوباره امپورټ کړئ تاسو په کلیک والئ دوباره به راوالئ لاندې به د اډ اپشن کلیک کړئ ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم دی موږ سره دوباره موږ سره په لیر کې موږ سره راغلی صحیح شو تاسو به دلته کې به سکرین باندې ډبل فنګر ولګوئ او د دې ویډیو د سایز به تاسو سیم ټو سیم د بلې ویډیو سره برابر کړئ دا رنګ را زوم به کوي څنګه چې کوم ملګرو دا رنګ بالکل سیم ټو سیم به برابر کړئ دا رنګ ټیک شو څنګه چې کوم ملګرو تاسو هم هغه رنګ بالکل برابر کړئ چې تاسو دا ویډیو په صحیح طریقه وینئ دا رنګ به تاسو برابر کړئ سیم ټو سیم هغه نه بس ملګرو په دې اپشن کې به داسې لیفټ سایډ ته دا اپشن داسې سکرول کړئ دلته تاسو یو اپشن میلاو شي ریموو بیجی اپشن تاسو ته میلاو شي د ریموو بیجی تاسو په دې باندې کلیک والئ تاسو چې کله په ریموو بیجی باندې کلیک کوئ تاسو به دا رنګ درې اپشن نور راوړي ټیک شو یو اټو ریموول دی یو کسټم دی یو کروما کی دی ټیک شو تاسو په دا اولنی اپشن کلیک کړئ اټو ریموول ټیک شو تاسو په دا اپشن کلیک کړئ کله چې اټو ریموول تاسو کلیک کوئ ملګرو ستاسو د ویډیو په اټومیټیکلی د بیک ګراوند چې کوم خپلو دا به ختم شي او د بلر کم بیک ګراوند چې دا به اپلای شي لاندې کې ټیک نشان دی دا بیا کلیک کړئ دا تاسو وګورئ ملګرو زموږ د ویډیو ته چې کوم دی د بلر افیکټ اپلای شو زه تاسو دا ویډیو پلی کوم ګورئ ورته دا تاسو وګورئ ملګرو زموږ د ویډیو ته چې کوم دی د بلر افیکټ ډېر په صحیح طریقه باندې اپلای شو په دې طریقه تاسو خپل ویډیو ته بلر افیکټ اپلای کولی شئ ملګرو دغه طریقه وا که ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ په خوا کې سره د بیل په آیکن باندې کلیک والئ چې زموږ روانه ویډیو ټول مخکې تاسو ته درورسي